السلام علیکم this is حضرت بلال امید چې تاسو ښه به ان شاء الله په تیر لیکچر کې موږ 1.4 ایکسرسایز ختم کړو په دې لیکچر کې به ان شاء الله موږ د 1.5 تیوري ډیسکس کوو ان شاء الله ځکه کې موږ سره لمبه ټاپک ته مډیفیکیټیو انورس اف ا میټرکس چې کوم دی موږ مډیفیکیټیو انورس د یو میټرکس څنګه فایند کوو هغه په څنګه پوره طریقه کار پوره ارڅ تاسو کوم دی ډیسکس کیږي د لیکچر کې determine of a square matrix چې کوم دی موږ په لمبه کې کوم ټاپک ته هغه دی determine of a square matrix موږ چې کوم دی د square matrix په determinant څنګه فایند کوو صحیح شو کنه determine of a matrix A is denoted by A او د parallel line کې بس کوم هغه enclose وکړو دا چې کوم دی هغه د denotation دی هغه د matrix A ٹھیک شو example زموږ سره کوم دی A B C D زموږ سره example شو determine فایند کولای چې لاول بچ کوم دی موږ د فارم کې ولیکو parallel lines کې بچ کوم دی A ولیکو دا هغه چې کوم دی نمبرز دی هم په دې کې چې کوم دی هغه ولیکو صحیح شو کنه دا غي ډیر موږ فایند کوو څنګه او دا چې فایند کوو چې زموږ سره کوم دا ډایګنل باندې کوم الیمنټس دي دا بل لور به دا یو بل سره ملټیپلای کوو AD بیا به چې کوم دی ماینس ولیکو دا B یو بل سره کوو ملټیپلای کوو BC براشي AD ماینس BC دا زموږ چې کوم دی جنرال فارم دی کنه چې موږ ډیټرمن فایند کوو څنګه ٹھیک شو تاسو کوم دی په نمبر کې کوم چې سټانډرډ فارم کې 7 5 7 minus 12 دا موږ کوم دی د دوه سره کوم دی ملټیپلیکیشن دا کوو 7 multiplied by minus 12 به minus د فارمولې minus ولګي ٹھیک شو فارمولې دی minus د شته دی ها به 5 multiplied by 7 5 multiplied by 7 7 minus 2 کوم minus 84 راځي minus خپل دی 5 multiplied by 7 کوم 35 راځي نو minus 84 minus 35 نه کوم minus 119 راځي ٹھیک شو دا کوم دی د موږ سره کوم دی د B matrix کوم دی څه شو determinant شو clear شو simple کې څو نشته لاول چې کوم دی دوه نه چې کوم دی په دې کې زموږ سره کم نمبر دی کې وځر مډیفیکیشن وکړو یو ماینس لګي به چې کوم دی دا دوه یو ځر شي ملټیپلای شي دا چې د کم میټرکس لپاره دا سکوير میټرکس لپاره او د 2 کراس 2 لپاره ٹھیک شو دغه زموږ سره سیکنډ نمبر ټاپک دی سنگولر اینڈ نان سنگولر میټریسز سنگولر او نان سنگولر میټریسز څه ته وایي به دې کې ان شاء الله کلیر کیږي تاسو ته A square matrix A is called singular if A determinant is equal to 0 and a non-singular if A determinant not equal to 0. So, your square matrix کوم دی ایته موږ چې کوم اب زموږ سره singular وی کله چې دا غیر determinant د 0 برابر وي ٹھیک شو او not singular به کله چې A determinant د 0 برابر نه وي ټیک شو کنه not equal to 0 مطلب چې نمبرز چې موږ سره غراځي simple singular څه ته وي چې A determinant 0 برابر او non singular څه ته وي چې A determinant زموږ سره د not equal to 0 وي 0 برابر نه وي singular چې A determinant د 0 برابر وي non singular چې A determinant د 0 برابر نه وي simple example تاسو کلیر کوو زموږ سره 4 minus 2 minus 2 1 شو دی په کوم دی فارم په لول موږ ولیکو فیر لاین کې ولیکو ها 4 multiply by 1 بشي minus 2 multiply by minus 2 4 خپل ځای minus 4 multiply by 1 4 راځي minus خپل ځای minus 2 multiply by minus 2 راځي plus 4 راځي ٹھیک شو کنه minus خپل ځای درا کوشش صحیح شو 4 minus 4 نه 0 راځي نو سره څه شو A determinant څه برابر راځي 0 برابر راځي کنه چې A determinant 0 برابر شي زم سره صحیح singular وي so A is singular matrix زم سره کوم دی let suppose P زم سره matrix minus 4 2 3 7 دا به دی فارم کې ولیکو بیا به کوم دی دا یو بل سره ملټیپلای کو minus 4 multiply minus 7 minus د فارمولې ولګي د minus 2 multiply by 3 ٹھیک شو باندې کوم دی 28 راځي minus په خپل 2 multiply 3 زم 6 راځي 28 minus 6 نه 22 راځي زم سره 0 برابر نه دی کنه not equal to 0 دی او موږ سره کوم دی 0 نه greater دی کنه ٹھیک شو not equal to 0 شو دا سره شو if A determinant is equal to non singular matrix نو ویلی کنه چې A determinant not equal to برابر not equal to 0 برابر راشي ازم سره non singular وي لہذا P زم سره شو non singular matrices شو زم سره next topic دی adjoint of a matrix موږ کوم دی matrix adjoint څنګه find کو the adjoint of a matrix of A is just the matrix denotation کوم دي کې نور هیڅ نشته ته به ته P نم ډینوټ کوي شي د C نم ډینوټ کوي د D نم ډینوټ کوي چې څنګه ته ډینوټ کوي خو زه ډایرکټ د A نه چې کوم دی ما یو matrix زه ډینوټ کوم ټیک شو کنه د زموږ چې کوم دی A زموږ سره چې کوم دی راغی نه سره کې د A adjoint of A the adjoint د یو matrix A زموږ چې کوم دی د ADG of A نه سکیو ډینوټ کیږي let's suppose B زموږ A د A په زموږ سره چې کوم دی B دی نو بس یې کوم ADG adjoint of B shortcut فانګل سره لیکم ټیک شو let A زموږ سره کوم A B C D شو how that is دمون adjoint به څنګه فایند کوو how that is change the places of A and D the A D یو بل سره places change کا with each other یو بل سره and change the sign of B and C the B او C یو sign change کا sign مطلب څه دی
چې پلس یې نو ماینس کو چې ماینس یې نو څه کا پلس کا ټیک شو کنه ها څنګه راشي ای بی او ای ډی او سره ځای چینج کړو ډی دلته رالی ای دلته رالی بي زم سره پلس دی نو ماینس بي بشي سم سره پلس یې نو ماینس شي دا زم سره شو اډجاینټ شو د میټرکس ا ها ملټیپلیکیټ انورس اف ا میټرکس ملټیپلیکیټیو انورس د یو میټرکس څه ته وي موږ چې کوم دی ملټیپلیکیټیو انورس هم ویلې دی ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي هم ویلې شوې ده ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي هم ویلې شوې ده اوس موږ څه ټاپک دی ملټیپلیکیټیو انورس اف ا میټرکس د میټرکس زموږ سره ملټیپلیکیټیو انورس څه ته وي څه سیز دی لیټ ا بي نان سنګولر میټرکس یا زموږ سره کوم دی نان سنګولر میټرکس شو سپوز موږ کو if there exists another non singular matrix زموږ سره یو بل نان سنګولر میټرکس دی بي نان سنگولر څه مطلب شو چې دا غیر ډیټرمیننت د 0 برابر نه وي ټیک شو کنه دا شان د بي هم که چیرې a د b سره ملټیپلای کوم b سره a سره ملټیپلای کوم هغه مال راکې i که چېرې موږ a b سره ملټیپلای کوو b د a سره ملټیپلای کوو موږ هغه رزلټ څه کې i راکې i څه شی دی آیډنټی میټرکس دی زموږ سره چې کوم دی آیډنټی څه ته وایي آیډنټی میټرکس څه ته وایي چې په ډایګنل زموږ سره څه وي 1 1 باقي 0 0 هم سره 2 کراس 2 شو آیډنټیټي میټرکس دی څه مطلب دی ا زم سره میټرکس نان سنګولر بي زم سره بي نان سنګولر میټرکس دی چې ا سره بي سره ملټیپلای کوم او یا بي سره ا سره ملټیپلای کوم او مال آیډنټیټي میټرکس راکې ټیک شو دا به سي دن ا بي د ملټیپلیکیټیو انورس اف ا دا بي به زم سره سي دا د ملټیپلیکیټیو انورس سي د ا we denote the inverse of a by a inverse ټیک شو کنه hence بي زم سره a inverse برابر شو ټیک شو نو a into a inverse چې بي وځي ته a پټ کړل تا بي وځي ته پټ کا a inverse پټ کا a into a inverse or a inverse into a is equal to identity کچره a زما ملټیپلای کوم د a د خپل انورس سره یا انورس ملټیپلای سره a میټرکس سره موږ سره راکې اب انټیټی میټرکس راکې ټیک شو دا a انورس په سک پوینټ کې د میټرکس ایره پر چې کوم د مخکې پرو طریقې یا تاسو چې موږ مخکې راځي تاسو ټیک شو دا به څنګه ډیفاین کوو یوز اف اډجاینټ میثډ ټو کیلکولیټ د انورس اف ا نان سنګولر میټرکس دا وګورئ موږ څه کو a inverse په څنګه پوینټ کو a زم سره میټرکس شو a b c d فارمولا a inverse زموږ سره د a inverse پر فارمولا سره 1 over a determinant into adjoint of a څه فارمولا د a inverse موږ څنګه پوینټ کو د a inverse ته determinant پوینټ کلاول بیا چې کوم راغی adjoint پاړې کا پوینټ کا او یو بس دې فارمولا کې پټ کا 1 over a determinant د پټ کی او adjoint a و پټ کې دلته چې څه ته سمپل کې مطلب چې کوم دی a inverse راشي ټیک شو اگزامپل مخکې چې کوم دی ایکسرسایز کې تاسو ډسکس کوو ټیک شو 1.5